بسم الله الرحمن الرحیم. سلام ډیرو قدرمنو لیدونکو، د دوه اونیو په تیریدو سره لا هم د بهسودو د پیښې په اړه بېلابېلې نظریې موجودې دي. په سر کې د کورنیو چارو وزارت ادعا کړې وه چې د علي پور وسله والو کسانو له امنیتي ځواکونو سره نښتې کړي دي او د دې نښتو په پایله کې څو کسان وژل شوي دي. له بلې خوا د علي پور کسانو او علي پور ته نږدې کسانو ادعا دا ده چې نه، حکومتي ځواکونو هلته په عامو خلکو باندې ډزې کړي دي، عام خلک یې وژلي دي او یو څه یې یرغمل کړي دي او ځان سره یې هم بولي دي. اصلي قصه څه ده؟ ولې په دې بېسودو کې دغه مسله رامنځته شوه؟ امنیتي ځواکونه هلته څه کول؟ د کوم ماموریت دپاره هلته تللي وو؟ او هغه ماموریت ترسره شو که ترسره نه شو؟ علي پور په هغه سیمه کې ولې اوس هم په سلهاوو وسله وال کسان لري، حال دا چې د حکومت په چوکاټ کې فعالیت نه لري؟ یو غیر حکومتي چوکاټ، غیر حکومتي فعالیت، هغه هم د مقاومت په نامه، د دې شتون څومره قانوني حیثیت لري او دا به تر کله پورې دوام ولري؟ ما سره په استودیو کې تشریف لري د میدان وردګو د ولایت امنیه قمندان سمونوال علادت فدایی. فدایی صاحب هرکله راشئ، مننه کوم. زه غواړم خبره له دې ځایه پیل کړو چې دغه امنیتي ځواکونه هلته څه کول، څه دپاره ستاسو تر قمندې لاندې خلک چې ویل کېږي تقریبا دوه نیم سوه امنیتي کسانو هلته د بهسودو ولسوالۍ ته تللي وو. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته، ستاسو درنو همکارانو ته، د افغانستان ټول شریف ولس ته، دفاعي امنیتي ځواکونه چې د وطن نه ساتنه کوي، زړه د کومې احترامات وړاندې کوم. څرنګه چې تاسو معلومه ده، څه موده وړاندې د کورنیو چارو وزارت د شورای امنیت محترم رئیس صاحب تصمیم ونیول چې په ټول افغانستان کې، د افغانستان په ټول ولایتونو کې د ولسوالیو قمندان باید تغییرات راشي. نو دغه عیسی اول ولسوالیو ته یې دوه قمندانان رامعرفي کړه، چې د هغې جملې نه یو قمندان موږ ولیږه، د عیسی دو قمندان چې کله هغه هلته معرفي کېږي، دغه وخت کې علي پور شخصا خپله راځي، هغه قمندان تعدیدوي، وهي، ډبوي، توهین تاخیر کوي ورته، خو هغه ځای نه یې دی راشللی دی. نو دغه قمندان چې کله بامیانو ته ورسېدو، ما سره یې تماس وکړو، ما د راوغوښتو، ما ورته وویل ته راځه، خیر دی. هغه چې کله راغی ولایت ته، دغې باندې د کورنیو چارو وزارت هم خبر شو دغه موضوع باندې. نو ما ته یې زه یې راوغوښتلم، ما د کورنیو چارو وزارت محترم وزیر صاحب، محترم معین صاحب ارشد، دواړو هدایت دا و چې ته باید لاړ شي دا دواړه قمندانان د ولسوالیو معرفي کې. نو هغې په صورت کې زمونږ د پولیسو ځانګړی قطاتو محترم عمومي قمندان هغه هم په هغه جلسه کې اشتراک وکړو. نو د ځانګړي ځواکونو ما سره چې څه پرسونل و، ټول ځانګړي ځواکونه د ولایتي قطاعت او ملي قطاعت پرسونل و، دوه نیم سوه نفره نه، مکمل سل نفره ول ما سره. کله چې موږ لاړلو ولسوالي قمندانان موږ معرفي کړل، هغه وخت کې ممانیتونه موجود و، هغې باوجود موږ دا خلک معرفي کړل. نو هلته څه ډول ممانیت و؟ دی خلکو غوښتل چې زمونږ په طبیعت باید خلک معرفي شي، دلته هغه خلک چې د محل خلک اوسېږي، چون هغه قمندانان د وزارت نه را معرفي شي. خلکو دا خبره کوله؟ نه، د سیمې خلک چې د علي پور پلویان دي، هغه خلکو دا خبرې کولې. نو موږ قمندانان معرفي کړل، هلته موږ مشکلات، وسایل، تعقیمات وغیره شیزونو باندې موږ کار شروع کړ، ولې چون هلته دغه ویره موجوده وه چې بیا به برید پرې کېږي، نو هغې دپاره تاسو تحکیمات جوړول؟ نه، هلته مخکې نه پوستې وې، خو هغه تحکیمات یې ضعیف ول. موږ غوښتل چې دغه تحکیمات یې قوي کړو. د دایمرداد ولسوالۍ کې پوستې وې، عیسی دو کې وې، عیسی اول کې و، جلیز ولسوالۍ چې سیاخاک ورته وایي، هغه ساحه کې پوستې وې. موږ خپل کار کې بوخت وو. نو هغې باوجود خلک پرله پسې دا مطالبه کول چې دلته دغه جبهه نگرانی لري چې تاسو دلته څه شی کوئ. ما ولس ته وویل دا زموږ ولسوالۍ ده، موږ دلته تعقیمات، وسایل، ترمیمات، دغه شیزونو باندې بوختیو، موږ هیڅ نه وه.
د چا نیولو په سیم نه یو راغلی، او صرف زمونږ هدف ولسوالی قومندانان معرفي کولو، دغه تعقیمات او د وسایطو ترمیم باندې کار کوو. نو هغې نه وروسته واته جلسې ونیولې مونږ ولسونو سره. هلته چې څوک د نظام په طرف غږیږي، سبا د هغې ورځ خرابه ده. ولې څوک جرات نشي کولی؟ هلته غیر مسؤول وسلوال چې دغه علي پور دی، تقریبا 650 نفره لري، سخیله او خفیفه سلاګانې لري چې 82 دی، راکټ دی، پیکا دی، داشکی دی، زوکیکونه دی، دغه شیزونه هلته موجود دی. تقریبا 9 پوستې لري هلته. ښه د دې علي پور وسلو راکټونو دې شیانو ته راځو چې له کومه کېږي، حکومت ولې خاموشه ده، یا اجازه ورکړې ده، نه ده ورکړې. هلته هغه کیسه پاتې شوه، تاسو په تعقیماتو باندې بوخت وئ، بیا وروسته دغه نښته ولې رامنځته شوه؟ دغه جمعې په ورځ سپین ږیري راغلل، ما سره کېناستېدل، ویلې دغه جبهه نگرانی لري او موږ هم نگرانی لرو چې تاسو دومره وخت دلته څه شی کوئ. ما ورته دا زمونږ ولسوالیګانې دي، دلته د ولسوالیو دغه مشکلات حالو. نو سپین ږیري موږ سره عملته موجود و، شخصا ولسوال صاحب چې د محل سړی دی، بلیغ په نوم یو معاون د اداري د ولسوالي دی، هغه عملته موجود و، زمونږ مدیر صاحب استخبارات هم عملته موجود و. نو د تیګو باران شروع شو په ولسوالي باندې. تیګو باران ما ویل څه خبره ده، څنګه چل دی؟ تاسو بیرون وګورئ، بیرون خلک ووتل، وایي 200 نفره راټول شوي دي، بس دغسې تشنود باندې لاس پورې کړی دی. بیا هلته هغه سپین ږیرو ته ما ویل لاړ شئ، دغه خلک ټول کې دا دینه یو ورځ مخکې موږ سره داسې راپور و چې د غرونو کې د علي پور خلک ځای پر ځای شوي دي. سپین ږیري چې راغلل، اول ما ورته وویل چې د غرونو کې دا خلک ځای پر ځای دي، باید دا کته کوي تاسو. هغه سپین ږیري موجود دي، شواهد موږ سره موجود دي ټوله. نو سپین ږیرو وویل چې هغه موضوع موږ حلوو، خبرې کوو. چون هغه سپین ږیري ما سره ناست و چې دا تیګو باران شروع شو په ولسوالي باندې، امنیه قومندانۍ باندې. امنیه قومندانۍ او ولسوالي دواړه څنګ په څنګ دي. هغې نه وروسته دغه سپین ږیرو ته ما ویل تاسو ووځئ، دغه خلک وګورئ چې دا څه خبره ده. سپین ږیري مو ووتل، هیڅ نتیجه یې ورنه کړه. زمونږ مدیر صاحب استخبارات ووته، ولسوال وویل چې که زه ووځم ما هم وایي هلته. نو هغې باوجود ما ویل خیر دی، افسیلینه کار واخلئ، ټول امنیتي ځواکونه چې هلته وله، هغه که ملي پولیسو، زمونږ قطاعت خاص و، د هغوی افسله مندي ته زه احترام لرم، د هغوی صبر ته احترام لرو چې دومره تشنود باوجود هغوی هلته صبر افسیلینه کار واخیستو. نو بیا دغه موضوع د قومندانۍ طرف نه لاړل، د قطاعت خاص سیسه د سیوسي قطه ورته وایي، په هغوی باندې هجوم ویوړه. نو موږ په ډوډۍ ناست و چې دو فیره وشو. نو مخابره کې مې غږ وکړ، څنګه چل دی؟ ویل چې الله د سیسه د سیوسي یو ضابطې ویشته، دغه خلکو کې موصله خلک ول. هغې نه وروسته مغلوبه جنگ و، غرو کې هغوی ځای پر ځای و، ولسوالۍ کې موږ و. نو که دوی آمادګي نه درلودل دغه ورځ باندې، بیمیه 82 راکټ مختلف سلاګانې، څه چې دوی سره ثقیله سلاګانې وي، ټول هلته یې وکارولې. هلته شواهد مدارک موجود دي چې ولسوالۍ قومندانۍ څومره تخریب شوی دی. بیا هم د ټول پرسونل افسله مندي ته بیا هم وایم چې احترام لرو. هغې باوجود تقریبا دوی 200 تر 250 پورې خلکو. نو یعنی دا خبره بیخي غلطه ده چې په مظاهره کوونکو باندې ډزې شوې دي؟ کاملا. زه د افغانستان ټول شریف ولس ته اطمینان ورکوم، هر چا چې دا خبره ثبوت ته ورسول چې په ملکي خلکو باندې ډزې شوې دي، هلته قطعا مظاهره وجود نه درلوده. مظاهره هیڅوک د دې شواهد نشي پیدا کولو چې هلته مظاهره وه. هلته تشنود و. دا تیږې چا ورولې؟ هغه وسلوالو کسانو که عامو خلکو؟ وسلوال د علي پور خلک. تاسو ویلي چې موږ سره سپین ږیري ناست و چې دا پېښه رامنځته شوه، سپین ږیرو څه غوښتل؟ سپین ږیرو ما ته وویل ته دې ځای نه لاړ شه. نو زمین کې چې دې نه مخکې علي پور دوه ټانګ، یو ټانګ، دوه رینجرې،
پانزوس میله سلا د پولیسو نه اخیستی وه سپین ږیرو ته ما ویل دغه شی مونږ ته تسلیم کړي. هغې ویل مونږ ځو علیپور سره دی مورید کې غږیږو. نو عمقه خبرې روانو چې دغه خلک تشنود باندې لاس بورې کړه هلته هیڅ قسم د مظاهرې خبر مونږ سره نه و. د دې نښتې نه دلته دننه کابل کې د کورنیو چارو وزارت نور چارواکي خبر شول چې داسې پیښه ده. مونږ سره چې کوم شواهد مدارک دي ما د کورنیو چارو وزارت نه خبره بله ده. هلته خو نښته وشوه صحیح. تاسې وایي چې په 82 راکټو دا شیان کارول شوي په مونږ باندې مونږ دفاع کړې ده. مطلب دې همدا دی د دې جګړې نه وزارت په جریان کې و. وزارت عمقه لحظه په جریان کې مې اچولی و چې دلته دغسې موضوع پیښ شوی دی. ښه دوی ویلي چې ځان نه دفاع وکړي. دوی نه ځان نه دفاع خو زموږ حق دی. مونږ چې یو سړی خپل سلا او وسایط نه شي ساتلی هغه به وطن څه وساتي. نو ما تا ته ویل جنگ مغلوبه و. یو ورځ مخکې دا شواهد مونږ سره موجود دي چې دغه خلک یو ورځ مخکې دی غرونو کې ځای پر ځای شوي چې سپین ږیري راغلل. اول موضوع مونږ دا بحث وکړو چې دغه خلک چې دی غرونو کې ځای پر ځای دي دا باید کته کوي دی غرونو نه. بیا ولې ووتئ د هغې سیمې نه؟ تاسو خو شاته شوئ که نه؟ سیمم پریخوده. سیمم نه دی پریخی. زمونږ آخري لحظه پورې هلته و. هیڅ قسم سیمم نه دی پریخی. سیمه نه دی پریښودل شوی. د ولسوال صاحب کله چې دغه حیاتان موضوع پیدا شو حیاتانو هدایت وکړو چې سپین ږیري راټول کړي. ولسوال صاحب سپین ږیري راټول کړل. دغه ورځ حیاتانو پرواز ونه شو. علیپور خلګه پوه شول چې اوس هغه سپین ږیري راځي حقایق وایي. دلته شپې دغه ولسوال صاحب یو میهمانخانه و د ولسوالۍ نه 4 کیلومتره لرې و. نو په هغه ځای باندې حمله وکړو. ولسوالۍ ځان سره بیوړه. په هغه ورځ باندې مراد علي مراد او د وکیل راسخ چې د خلکو نماینده دی د بیسودو خلکو ځان نماینده بولي. نو هغه هملته موجود ول چې ولسوال ویوړل شو سره د موټر د ولسوال میهمانخانې ته یې ور واچو. ولسوال بیا څه شو؟ ولسوالۍ بیا وړو دغه بامیان ساحه کې یې پرېښې ولسواله دې دپاره چې خلک ټول نه کړي او دلته حقایق برملا نه شي. خلک بیا تر اخره پورې ټول نه شول. نو خلک ځکه ټول نه شول چې هلته ولسوال موضوع پیدا شو. ولسوال میهمانخانې ته ور واچول شو. هغه خلک هم وډار شول. هغوی ته اختارونه یې ورکړه. هغه یې تعدید کړه. هغه یې په مرګ تعدید کړي وو. ښه دا اور هغه د ولسوالۍ میهمانخانې ته اچول شوی و ځکه چې ځینې رپورټونه خو داسې هم وو چې امنیه قمندانۍ ته مور اچول شوی د ولسوالۍ. دا کاملا دروغ دی. هلته هیڅ قسم ولسوال دغه ولسوال میهمانخانه 4 کیلومتره موږ نه لرې و. زه سایې ته لاړم. هغه ټول 15 دقیقې مقامات نه و شوی. هغوی ننوتې اور یې اچولی ولسوالۍ ځان سره. آیاتان در سره کېناستل هلته خبرې هم سره وکړې. آیاتان د عبادي صاحب و سالنګي صاحب و دغه مشرانو له فروغ صاحب و د زموږ د کورنیو چارو وزارت د ارشد معینیت رئیس ارکان هغه هم موجود و. موږ ټول شواهد مدارک موږ هغوی ته تسلیم کړي دي. 12 ویډیوګانې و ټول موږ هغوی ته تسلیم کړي. هغې کې ټول شواهد مدارک معلومېږي. نو بیا ولې حیات ستاسو په اړه داسې نظر ورکوي چې څارنوالۍ ته معرفي؟ نو دا د حیات خپل نظر دی. زه مشران دي زه احترام لرم. نو ما دا ادعا دی دا ادعا دی زم ادعا لرم څارنوالۍ د لوی څارنوالۍ استر محکمه دواړو ته زه احترام لرم. هغه وخت چې زه حاضرېږم د دواړو عدلي او قضایي ارګانونو ته چې مراد علي مراد وکیل لاسیخ باید مقابل جانب دی هغه باید حاضر اوسېږي هلته. ولې چې جبهه جنگ کې ټول قومنده د دواړو په لاس کې و. هلته ولسوالۍ وال شوی دی قومنداني. یو سړی چې دولت نه امکانات اخلي او واپس په دولت یې استعمالوي نو دا خو بیا حکومتداري نه شونه. ښه علیپور ته دولت امکانات او لوجستیکي وسایل او وسلې ورکوي؟ نه. لیکومای کوي علیپور د بیرون را بیرون نه تمویلېږي. بیرونی حمایت لري. بیرون یعنی څه؟ بیرون خو بیرونی دولتونه دي لکه ایران شو او داسې وغیره نور دولتونه چې د افغانستان په ضرر کار کوي دغه خلک یې اکمالوي. په دې هکله تاسو څېړنې کړي دي؟ پوره باور لرئ؟ نو زه په دې پوره باور یم. 200 نفره څنګه کولی شي چې یو ځای کې تمویل چې هغه عشا عباده مهمات روغنیات موټرې دې د کوم ځای نه کوي؟
وسو وسوال لري وسو وسوال كاملا زه مطمئن ما زه پدی باندې سل پسل کې مطمئن ما چی وسو نه زیات خلق لري یالته زیات پرسونل لري د محل خلق نه دی هغه خلق چی نظام کې دته جرم کړی دی قتل کړی دی غلاوی کړی دی دا چې غیر قانوني عملی کړی دی چې دولت د نیولو هڅه کړې دی تلی دی هغه خواته ځای پر ځای شوی دی نو دا وسو خلق اوسیږي چیرته دوی هلته قرارګاه لري قرارګاوی لري پوستی لري هلته د دوی غټ هلته حساب کتاب دی هلته قرارګاوی لري غټ قرارګاه دی پوستی دی نور دغه ځایونه لري هلته دغه دولت امنیتي ځواکونه بې تفاوته دي ګوري چې قرارګاه ده پوستی دي اکمالات دي خلیق دي پکې لوجستیک دی پیسې دي وصله ده او څوک غږ نه کوي نو دغه زمونږ دولت خو ونده مشکل دلته دا دی چې هغه ځایي خلک چې دغه علي پورې تمویلوي که هر څوک ځي امنیتي ارګانونه اقدام کوي دغه خلک مخې ته سپر کېږي د ولس نه طبقې اناس نه د مکتب محصلینو نه دغه نه استفاده کوي او د امنیتي ارګانونو مخې ته یعنی کیسه داسې ده چې د سیمې خلک دي هغه علی پور استخدام کړي دي تنخواه ورکوي بالکل او چې کله اړتیا وي بې وسلې راوځي د علی پور په ګټه مظاهرې کوي بالکل بالکل او چې ضرورت وي بیا وسله اخلي او جنګ کوي بالکل نو دا کیسه هم څرګنده ده معلومه ده موږ خو دا د څو امنیتي ارګانونه لرو وزارت د داخلي لرو امنیت ملي لرو دوی خاموشه دي هیڅ هم نه وایي نو د دې باره کې دا خو لوړ پورې مقامات دي دوی به خپل کار کوي د دې مورد کې زه کوم نظر نشم ورکولی نو دغه هغه حقایق چې ما تاسو ته وړاندې کړل ښه اوس آخري تصمیم د دولت او د امنیتي ځواکونو څه دی هلته څه کوي نو هلته خو اوس خبرې روان دي سپینګیري دغه مشران دلته د کورنیو چارو وزارت محترم وزیر صاحب سره هم د خلکو ناسته کړی دی نو دا به وګورو چې دوی څه پریکړه کوي که کوم نتیجې ته رسیږي ورسره تاسو کومه بله کومانده نه لرئ چې هلته باید څه وکړي نه قوتونه هلته ځای په ځای دي ستاسو قوتونه مکمل ځای پر ځای دي ولسوالي تعمیر قومندانۍ تعمیر فواید عامه زراعت دغه ځایونه مکمل دولتي تعمیرونه موږ سره دي هلته ښه یوه خبره بیا غواړم تکرار کړئ ځکه چې تاسو د یو وکیل نوم واخیسته هغه وکیل په خپله وویلې چې هلته عام خلک وژل شوي دي نو وکیل ما تا ته وویلې چې هغه څوک چې قانون جوړوونکی دی هغه خپله قانون مقابله کې درېږي هلته دا ګروپونه لري دا تمویلیږي خپله وکیل مستقیم داخل سړی دی په دغه موضوعاتو کې دینه باید پوښتنه وشي دینه باید پوښتنه وشي دی جنگ په صحنه کې و خلک دی استخدام کړي دي خلکو ته اختارونه ورکړي دي دی خپل هغه جنگ صحنه کې و دغه څلور پنځه شپږ ورځې چې زه همالته وم دغه جنگ ورځو کې دی همالته خپله موجود و ټول خلک دی کمال کړي دي نو موږ یو نفر نیولی دی میزایل مرمو سره هلته شته د هغې ویډیو تاسو به اختیار کې موږ درکړی دی هغه تاسو وګورئ د هغې نه ټول واضح معلومیږي چې موضوع په کوم ځای کې دی علیپور او علیپور ته نږدې خلک پلویان ادعا کوي چې دا مقاومت دی د طالبانو پر خلاف د طالبانو د احتمالي بریدونو د مخنیوي لپاره دا خلک وسلوال شوي دي کله داسې پیښه شوې ده چې هغوی د طالبانو د تحریک سره جنګ وکړي دا قطعا دروغ دی د تاسو ته اطمینان درکوم دا هغه خلک دي ولس په ځورونو کې زنځیري قتلونو کې نور وغیره غیر قانوني عملونو کې شریک خلک دي دغه هغه کارونه کوي چې هغه کوم کار چې قانون منع کړی هیڅ قسم هلته دا خبرې نشته خپله ځایي خلک ځایي خلک د نظام طرفدار دي محدود خلک محدود خلک چې د علیپور طرفدار دي او علیپور یې تنویلوي دا ګډوډي ته لمنه باجګیري وکوه شرکت نه پیسې واخله پولیس خالص علاقه پولیس ټانګ واخله وغیره نور دا غیر قانوني عمل تر سره کا هلته طالب وجود نه لري ځایي خلک خپله د نظام طرفدار خلک دي جالبه ده وروستۍ پریکړه ستاسو په هکله څه ده ځکه چې آیات یو نظر ورکړی و د آیات د نظریاتو پر بنا څه اجراات شوي دي دا نور تحقیق ته ضرورت دی هلته شواهد مدارک موجود دي زه خدا ناخواسته داسې نه وایم
زه دي قومندان دی ولایت اوسې کوم که هر کار زه کوم باید زما مخنوی ونه شي. زه من هیڅ یو عسکر د دې نظام د دې وطن چې هغه شواهد مدارک چا راوښودل چې په دغه جنګ کې ملکی خلک وجل شوي دي، که دغه ملکیان ملکی سړي سره لاسي بم څه شی کوي، ملکی سړي سره توفانچه څه شی کوي. مظاهره خپله اصول لري، مظاهره خپله اصول لري، که هغې مطابق دی مظاهره شوي. امکه اول راتګ نه دغه تشنود دلته د حیاتانو سره مقابل شوي یاستئ، په کوم مجلس کې دواړه غوښتل شوي یاستئ چې یو د بل دلایل واورئ؟ نه نه، قطعاً حیاتان چې راغلي دي تر دغه لادې پورې ما نه دي لیدلي. زه تعجب په دې کوم چې حیات چې راځي، دغه درې نفره مشران چې راغلي دي دا بې طرفه خلک دي، زه د دوی احترام لرم. د دې نه بغیر نه نفر هغه خلک راغلي دي چې د هغوی پلویان دي او هغې طرفدار خلک دي، ټول دغه محل خلک دي، د محل خلک، د هغوی طرفدار خلک او د هغوی خپل خلک. دغه نه نفره د هغوی خلک و، دغه درې نفره مشران چې راغلي و ټول حقایق دوی ته معلوم دي. کابل ته پخپله راغلی که راغوښتل شوی؟ زه کورنۍ او چارو وزارت محترم وزیر صاحب معین صاحب ارشد دواړو په هدایت باندې ما ته ویلې دلته اوسېږه، نو زه هلته قومندانۍ کې مدیر صاحب استخبارات سرپرست دی، زه د امر تابع یم، دلته یم. ما ته تر اوسه داسې څه نه دي ویل شوي چې ته وظیفې نه برطرفه یا وظیفه دې ختم دی. هلته ستاسو د راتلو نه وروسته وضع څنګه ده؟ نښتی مخټې شوي دي؟ جنجال شته؟ ډېر جنجال شوی دی، هلته جنګونه شوي دي، هلته میزایلونه راغلي دي، هلته ټول لارې تړلي دي. څه شی د هغوی لاس نه کېږي، هغوی نظام مقابله کې کوي. یعنی اوس هم هلته جنګ شته د امنیتي ځواکونو او د علي پور د کسانو؟ نو تاسو هلته به خلکو لمبرې تاسو بې اختیار کې درکم، تاسو خبرې وکوئ چې جنګ شته که نه شته. ښه، تاسو کله د علي پور د نیولو قومنده ترلاسه کړې وه؟ نه، که قومنده یې کړی وی اجرات هم کوو. موږ د نظام عسکر یو، هر هغه چا مقابله کې موږ درېږو چې څوک د نظام مقابله کې. نو دا اختلاف بیا ولې راپیدا شو؟ تاسو د نیولو اراده نه درلوده؟ د دوی ادعا دا وه چې دا قوتونه دلته پراته وو چې علي پور ونیسي. نو دا خو شواهد مدارک ته ضرورت دی. سپین ږیري اته پیرې ما جلسه نیولې دی، هغه ویډیوګانې شته، زه به تاسو اختیار کې درکړم، تاسو وګورئ. ښه، بله مسله چې ډېره مهمه ده، دغه تاسو د نیولو اراده هم نه درلوده، هلته تاسو سره مخالفت وشو، ستاسو وینا ده چې د علي پور د کسانو، نو معنا یې دا ده چې هغه سیمه دولت وربخلې ده چې دا ستا سیمه ده، ته پکې پاچا یې. نو دا خو د مشرانو تصمیم دی، دې باره کې زه کوم نظر نشم ورکولی. نو آخري یوه خبره تا ته وکوم، دغه کوم شواهد مداري چې موږ سره دي، موږ ستاسو اختیار کې درکوو. دوی هغه فلم ورداري ما وروسته ولیدو، کله چې دوی په قطعه خاص یو ضابط باندې وار کوي د تیږو، هغه سر کې لګیږي، هغه ټاک نه کته کیږي. چې کله ټاک نه کته کیږي، یو نفر هغه فلم کې واضح هغه بل هلک فلم مرداري کړی دی، ټانګ سر ته خیږي، دودی هغه پیکا مرمۍ تیر دی. دغه مظاهراچی چې ځان ته مظاهراچی وایي، تشنودکاران دي، مظاهراچیان نه دي. نو دغه نه ډزې کیږي، هلته دغه ولسی خلک هم لګیږي، هغې نه وروسته غره نه هم ډزې کیږي، دواړو جانب نه ډزې کیږي. دې ته جنګ مغلوبه ویل کیږي. بیا ښه، دوسیه سارنوالۍ ته پرېښیا تللې ده، تحقیقات شوي دي؟ نو تحقیقات ما تا ته مخکې هم عرض وکړو، هغه وخت پورې زه د نظام عسکر یم. دا قرباني ما د نظام دپاره ورکړې ده، نظام حیثیت ساتلو دپاره، نظام وسایط سلا ساتلو دپاره. ولس مقابله کې موږ نه یو درېدلي. هغه وخت پورې مقابل جانب چې سارنوالۍ ونه غواړي، زه هېڅکله سارنوالۍ ته نه حاضرېږم. زه نه یم غوښته، که اوم یم غواړي تر اوسه چې مقابل جانب مرادلی مراد او عیسه وکیل راسخ چې نه یې حاضر شوي، هغوی مقابل جانب دي، هغوی هلته جنګ کې دخیل خلک وو. هغه وخت کې زه هم حاضرېږم، زه د لوی سارنوالۍ او استر محکمې ته احترام لرم. که قومنده ترلاسه کړي د علي پور د نیولو، نو که دغه لازم ما ته امر وکړي، زه د نظام عسکر یم، زه دې ته چمتو یم چې دغسې خلک چې د نظام په خلاف کارونه کوي، انشاءالله موږ حاضر یو چې اقدام وکړو ورباندې. قوتونه هم د دې کفایت کوي چې علي پور؟ نو تاسو ته اطمینان درکوم، که دغه 500 نفره مې، زه ټول ولس ته اطمینان ورکوم چې موږ په دې قادرېږو چې داسې
خلکو باندې مې اقدام وکونی شو او عدلی قضایی ارګان ته معرفي کو. یعنی اراده نشته دی علی پور دینیولو نه دی خبرې ما دا د مشرانو کار دی دی بهره کې څه نظر نشم ورکولای. خا د دوی میسی دی ولسوالی د سوزولو راپورونه هم راغلی دی. نو دوی میسی ولسوالی چې آلته د پرسونلو د محل خلکو خو سرانه چالتا ہے دوی سر یا سازشی کرے دے ہر عملی کرے دے آتا جنگم شوی دے آگا پرسونل باندے نو دیدی خو ما تاتوالا آتا دیدی قوتونا دی غٹ قوت دے نو آگوی آقب نشینی کرے دے ولسوالی دیدی اختیار کے اس سے ولسوالی کے وہ ٹوڑی چور کرے دے او آلتا دوم رخلق نوو چھو ولسوالی ہو ساتھی ما تاتوالا پرسونلو خو جنگ پیشوی دے نا پرسونل جنگ نه دی کړی که زور یې نه دی رسېدلی خو جنگ ورسره شوی دی پرسونل د محل خلکو صحیح پرسونل د محل خلکو نو هلته جنگ پی هغوی په وینا باندې جنگ شوی دی خو هغوی عقب نشینی کړی دی ولسوالی دوی نیولی دی ورنه ښه که ستاسو په هکله پرېکړه دا وي چې میدان وردګو ته بېرته لاړ نه شئ بیا څه کوئ نو موږ د خپل حق نه دفاع کوو تغیر او تبدیل نظام کې اصل دی منګه د مشرانو پریکړې ته احترام لرو په دغه وخت کې هیڅ نوه پریکړې ته موږ احترام نه لرو ولې چې دا د ایسیت خبره ده دا چې یو سړی دا خبره کوي چې دوی ولې چې خلک مړ کړي دي دا ټول دنیا کې دا خبره نشرېدل دا معنا ورکوي چې دا د یو تروریست معنا ورکوي یعنی سپیناوی د دغو ادعاو غواړی بیا چې هر چېرته مقرریږي یا نه مقرریږي سپیناوی غواړو سپیناوی نه وروستو لزوم دي د مقامات کور کې کې نه وي که چېرته وظیفه راکوي موږ د هغوی پریکړې ته احترام لرو مهرباني فدای شي السلام علیکم ستاسو نام ډېره زیاته مننه خوشحاله شئ.